له غیر مسؤول وسوال سره د مرکزی بغلان د پخوانی امنیه قمندان او ولسوال یوځای کیدل د باثبات افغانستان پروند به هند هڅو کوکا دیو امریکایی سناتور سرګندونی او په ملګرو ملتونو کې د څارونکي په توګه د فلسطین منل دلو یا وکون که خدای پنامه قدرمون لیدون خود سلام پولند کولو سره لاریان از خد افغانستان او نلی مهم و خبرونو تا خرخلاست ننجمه در روان مریزکال دلینده در میاشت لسمه او در نومبر دیر شمانی تده در ولسی جرگی او در بغلان در ولایتی شورا یوشمیرغلی خبرداره ورکویچه که در امیر محمد او محمد کمین پنامه پخوانی وصلوال جرترجه روانه نیولشی په دغه ولایت که به وضعیت نوره هم خرابشی. زینی دا کسان وی در مرکزی بغلان ولسوالی پخوانی ولسوال او امنیه قماندان در غیر مسئول وصلوال و لیکو سر یوزای شبی او در حق و امنیتی دوکون مقابلی تراواتیلی چه در دوی دنیولو حدسه کبی. د بغلان ولایت د مرکزی بغلان ولسوالی ولسوال امیرګل او د دغه ولسوالی د امنیه قماندان محمد کمین د ملي اردو د دریو سرتیرو په وژلو تورن دي. دا درې سرتیری د لوی اختر په لومړۍ شپه په بازار کې وژل شول. له هغه وروسته چې د دغه دوو محلي چارواکو د نیولو حکم صادر شو له سیمې وتښتېدل. که څه هم د بغلان د والي په شمول ځینې کسان په دې اړه له سویلو ډډه کوي، خو د بغلان مرستیال والي وایي د امیرګل او محمد کمین د نیولو د حکم په صادرېدو او د نوي ولسوال او امنیه قماندان د معرفي کولو په وخت کې یو شمېر کسان د محمد کمین او امیرګل په دستور له پولیسو سره په نښته کې ښکېل شول، چې په نتیجه کې یې څلور تنه ووژل شول او یو شمېر نور ټپیان شول. په همدې وخت کې داسې اندېښنې هم شته چې سلګونه غیر مسؤول وسلوال له دې کسانو سره یو ځای سوي او دې کسانو د پولیسو یو شمېر وسلې او وسایط هم له ځانه سره وړي دي. هر گروه از خود طرفدار داره، اونا مادم های نیستن که بی نفس باشه و افراد های وجود داره که از اونا پشتیبانی میکنن. برای من نگرانی به همین هست که اگر تو افراد ها دستگیر نشه و پیگیر قانونی صورت نگیره، امکان بیشتری ناهمنی در ولایت صورت بگیره. ما به نمایندگی از مردم ولایت بغلان تقاضای ما و پیشنهاد ما است که باید یا مورد پیگرد قانونی قرار بگیرن، مجازات باید شوند و تا از همچو بی‌نظمی و ناامنی ها در سر تا سر افغانستان جلوگیری به عمل بیاید. دا کسان خبرداری ورکوي چې که دا دوه قماندانان ونه نیول شي په بغلان کې به امنیتی وضع لا بده سي. فوق العاده نگرانی وجود داره که امنیت در ولایت بغلان مختل میشه، به خاطر که یا با گروپ هایی که فعلا در قسمت نهرین بودن و هم افراد اشخاص مسئله غیر مسئول بودن که با او پیوستن. در کورانه و چار وزارت ویان صدیق صدیقی د دغه دوه قماندانانو لخوا د پولیسو د وسایلو د وړلو ادعا ردوي، خو وایي چې یو شمیر غیر مسئول وسلوال له امیرګل او محمد کمین سره یو ځای سوي دي. صدیقی وایي ژر به د دغه کسانو د نیولو خبر هم واوری. ان شاء الله که نن قریب خبر بازداشت این دوستان به اعلان خواهیم کرد. تعداد افراد مسئله غیر مسئول همراهشان یک دوی شده و هم کسان بودن که اینا حمایت هم میکردن، تمام تلاش به خرج داده میشه تا این دوستان با هر کس دیگه کمداش از بازداشت شده. لبلخوا په شمال کې د ملي اردو قماندان زلمه ویسا وایي که دوی ته لارښوونه وشي دا دوه پخواني قماندانان به ډېر ژر ونیسي. اگر ما را موظف نساختن دیگه ما گرفتارش نکنیم یا از بین نگوییم بین خویم ما هر مجرمی که به مقدر قانون دیگه زور کار میگیره وزیفه ما گرفتار کنیم. دا په داسې حال کې ده چې د کورنیو چارو وزارت وایي د دې کسانو د نیولو په موخه ګډ عملیات پیل سوي دي. یو امریکایی سناتور د افغانستان په راتلونکي کې د هند رول مهم ګڼي او وایي نوی ډیلي د او باثبات افغانستان د جوړولو لپاره کار کوي. دغه سناتور ټینګار کوي چې پاکستان هم باید په دې پوه شي چې د افغانستان ثبات د دوی په ګټه دی. سناتور راجر ویګر څرګنده کړي چې امریکا له هند سره په ګډه کار کوي چې په افغانستان کې مهم رول پر غاړه واخلي.
امریکایی چارواکو تل د افغانستان په ثبات او بیا رغونه کې د هند ونډه د پام وړ بللې ده. سموده مخکې په دې اړه په واشنگټن کې د امریکا، هند او افغانستان د استازو ترمنځ د یوې غونډې په ترڅ کې خبرې وسوې. د امریکا د مشرانو جرګې د وسله والو ځواکونو د کمیټې رئیس راجر ویکر د امریکا او هند په امنیتي غونډه کې په خپلو خبرو کې ویل چې هند تر اوسه د افغانستان د بیا رغونې په برخه کې له 2 میلیاردو ډېرې پیسې لګولې دي او د افغانستان له رهبرۍ سره د یو باثباته او بریالي هیواد د جوړولو په موخه لنژدې کار کوي. سناتور ویکر دغه راز ویلي چې نړیواله ټولنه به د خپلو ځواکونو تر ایستلو وروسته افغانستان یوازې پرېنږدي او دا هیواد به بیا د طالبانو او نورو ترهګرو ډلو لپاره خوندي ځای نه وي. راجرز ویکر د ترهګرۍ په وړاندې مبارزه کې د پاکستان اهمیت ته په نغوتې سره ویلي چې اسلام آباد باید د طالبانو او نورو تنلارو ډلو چې د افغانستان پر ضد فعالیت کوي مخه ونیسي. که څه هم پاکستان تل دا تورونه رد کړي، خو امریکایي سناتور ویکر وایي چې په واشنگټن کې په درې اړخیزه غونډه کې امریکا، افغان او هندي چارواکو د پاکستان دا انکار ونه مانه. دغه امریکایي سناتور ټینګار کوي چې د پاکستان مشران باید دا تشخیص کړي چې په افغانستان کې ثبات او امن د دوی په ګټه هم دی او د طالبانو پر وړاندې مبارزه په خپلو لومړیتوبونو کې شامل کړي. د ننګرهار امنیتي چارواکي وایي د دغه ولایت دولتي شورا د یوه غړي ابرار الله مراد په کور کې د سیمبکس په نامه د مخابراتي شبکو ترمنځ د اړیکو ټینګولو یوه غیر قانوني دستګاه له دریو کسانو سره یو ځای نیولې ده. دوی وایي نیول شوو کسانو د دغه دستګاه له لارې هر میاشت لکونه ډالره غیر قانوني پیسې ترلاسه کولې او هم یې ترې په سیاسي موخو کې کار اخیسته. رحمت الله زیارمل په اړه یې نور حال راکوي. د ننګرهار د امنیت امیر سمنوال عبدالجلیل شمال وایي د پان شنبې په ماښام ناوخته یې د دغه ولایت د بیسودو پول ته څیرمه د ننګرهار د ولایتي شورا د یوه غړي ابرار الله مراد په کور کې د سیمبکس په نوم د مخابراتي شبکو ترمنځ د اړیکو د ټینګولو یوه غیر قانوني دستګاه نیولې ده. نوموړی وایي د دغه دستګاه سره درې تنه هم نیول شوي چې دمګړۍ د امنیتي ځواکونو تر پوښتنو لاندې دي. شمال وایي نیول شوو کسانو له دغه دستګاه څخه د ټیلیفوني اړیکو د نیولو پر مهال هره میاشت لکونه ډالره غیر قانوني پیسې ترلاسه کولې او اټکل کېږي چې له دغه دستګاه څخه به د ځینو سیاسي موخو د ترلاسه کولو لپاره هم کار اخیستل شوی وي. کون داره برتبات از قضیه کسای دیگه که زیر تعقیب و پیگرد پلیس قرار داره اونا هم بگیریم. این فرموده خودت بجاست که نه تنها این یک ضربه اقتصادی است که برای ملت و برای مردم وارد میشه. د ننګرهار د ولایتي شورا غړی ابرار الله مراد منی چې دا دستګاه د په کور کې نیول شوې، خو وایي دغه کوري له ډېرې مودې راپه دې خوا په کرایه ورکړي او دا له نیول شوو کسانو سره هیڅ ډول اړیکې نه لري. د ننګرهار د مخابراتو رئیس انجنیر عبدالرازق وایي دغه دستګاه له تخنیکي پلوه ډیره مهمه ده. نوموړی وایي کله چې له بهرني هیواد څخه کوم کس په افغانستان کې د کومې مخابراتي شبکې د سیم کارت له لارې ټیلیفوني اړیکې نیسي، نو دوی ترې خپل پیس اخلي، خو د دې پر ځای چې دغه پیس افغان مخابراتي شبکې ترلاسه کړي، پر ځای د نیول شوي غیر قانوني دستګاه کارکوونکو ترلاسه کولی. دوی کوم وایي چې پساس زموږ بودیجې ته راځي، دوی خپل ځان ته وایي. دغه یو نوغلا دی چې په لکونو ویلو په لکونو ډالر موږ ته صدمه په میاشت کې ورسوي. خوشبختانه دغه لوی دستګاه و تاسو عملا ګوري چې موږ دا ونیول. دا لومړی ځل دی چې په ننګرهار کې د سیمبکس دغه ډول یوه غیر قانوني دستګاه نیول کېږي، خو تر دې وړاندې د کابل په ګډون په یو شمېر نورو ولایتونو کې هم دغه ډول دستګاوې نیول شوي دي. د افغانستان په شمال کې خبریالان اندېښنه څرګندوي چې په دغه حوزه کې تر بل هر وخت د خبریالانو په وړاندې ګواښونه زیات شوي دي. دوی وایي چې خبریالانو ته سپکاوی کېږي. دوی په ځانګړې توګه د تخار امنیه قمندان یادوي چې خبریالانو ته معلومات نه ورکوي. دوی په یوه پرانیستې لیک کې له ولسمشر څخه غوښتنه کړې چې ستونزې حل کړي. د تخار د امنیه قمندان او خبریالانو ترمنځ لانجه له وخته راپورته شوې چې د کلفګانو ولسوالۍ یو اوسیدونکي د تخار د امنیه قمندان پر پخواني سکرتر تور ولګاوه چې د هغه میرمن یې اختطاف کړي او تر جنسي تیری وروسته یې خپل ځان ته نکاح کړې ده. په همدې وخت کې یو بل سړي له رسنیو سره په خبرو کې د تخار د امنیه قمندان خیر محمد تیمور ورور یې وژلی دی.
چرا کشت به خاطر چی کشته این دولت پیگیری نمیکنه هر از امو قماندان هم نیاشد یا از پدر از اونها دیگه نمیفهمیم دیگه قماندان هم نیه ولایت تخارسه چی نام داره؟ خیر محمد خان تیمورسه توفی هم حکومت دیدیم دیگر دیدیم یک طرف ترس و دیگر ماخ کس از کی ترس دیگه؟ نه پرسان کدر نمیتانم نه پرسان نمیکنم ما گفته خیر پرسان نمیکنم کله چې خبري اعلان د قضیه د جزئیاتو د ترلاسه کولو لپاره د تخار د امنیه قماندان دفتر ته ورغلل هغه په دې اړون له رسنیو سره خبري ونکړي ما خبرنگاران شرکت کننده در این نشست از مقامات دولت افغانستان تقاضا می‌نماییم که مطابق احکام قانونی اساسی کشور قانون مطبوعات و هم قرارات موجود موضوع تهدید خبرنگاران را در پرتو قانون مورد پیگرد و بررسی قرار دهند خبرنگارا روی موضوعات مختلف به قماندانی امنیه مراجعه کردند اما قماندان امنیه با جواب خبرنگارا هم نپرداخت به خاطر قماندان امنیه جواب نداد که اصلا قماندان امنیه خودش از قانون آگاه نیست با وجودی که والی ولایت تخار تاکید میکنه برای فرماندهی پلیس اونا چرا اجتناب میورزن از اینکه با دوستا بشینن از راه تفاهم این مساله را حل بکنن از خبرنگاران در ولایت تخار مورد تهدید، توهین و بدرفتاری قرار میگیرد. د تخار د امنیه قماندان د تلیفون لاره پرده د خبریالانو لخوا لګیدلې تورونه ردوي او زیاتوي چې که مجرم د خپلوان هم وي دی به یې دوسیه وسیړي از دو قاطی در تعداد برادرها که یکان خواستای شخصی داشتن به ارتباط با اونا برسیم و خواستشان انجام بدیم و تقاضا داشتن به ارتباط باز همه تقاضا هاشان که از اینکه ما نتانستیم چیزی قانونی نداشت و این شکل اونا روز بروز همه دستیسه کلا تبلیغات که در خبری الان وای چې د ستونزو د حل لپاره د یو پرانیستي لیک په ترس کې له ولسمشر څخه د ستونزو د حل غوښتنه کړې ده دوی په دغه حوزه کې د خبری الانو د حقونو د دفاع له مرکزونو وغوښتل چې د دوی ستونزې د چارواکو تر غوږونو ورسوي